دا یو خبر کوم نو بس کوم. عبد الله بن شرحیل رحمت الله علیه دا تبع تابعی دی. تاریخ ابن هشام لیکلی دی ما تلغون تیخوا کی دا حوالا می در لدر کلا. تاریخ ابن هشام لیکلی دی دا غوی دا عبد الله بن شرحیل رحمت الله علیه اگه وی دا شپیو دی ما وی خوب می ولی وی دا قبرستان نه دا ټول مړي را پاسېدل او په دې سمکه باندې واړه واړه ذرات دي هغه مړي رالی او په دې خپلو جولو او کپنونو کې اچي او یو مړي د قبر نه را پاسېد قبر وشلېده او قبر ته بېغمه تکیې وواله وی زه حیران یم چې پروردګاره په دې سمکه باندې دا واړه واړه ذرات د سري دا مړي رالی او د خپلو جولو او کپنونو کې اچي او دا یو مړي ولې نه رالی وی زرالم اغه مړی چې قبر ته تکیا والی وا وی اغه سره زکی ناستم وی ما ورته وی چې را پدې زمکه باندې دا واړو واړو ذرات د سری ا د مړی رالی خپل جولو کپنونو کې چي وی ما ته وی دا چې د دوی کم جم دی رشتہ داران دي او اغه وی دوه رکعات نه پل کړي یا نورې دې مړو پسې خیرات کړي وی اغه بخلې دې دا اغه ثوابونه اغه ثوابونه الله د دې وړو وړو ذراتو په شکل ګرځولې او دا مړی رالی په خپل جولو کې چې خپل پیجنې ثوابونه وی ما ورته وی چې په دنیا کې دومره مستاسو نشته چې او دوه رکعات نه پلې کړی وي او دا هغه ثواب یې تا ته را بخلی وي چې نن هغه ثواب تام د دې وړو وړو ذراتو په شکل کې راټول کړی وي وی ما ته وی چې په قلاره باندې کېنه مړه زه په دې وړو وړو ذراتو باندې څه کوم زما حساب کتاب د توپ دی زما یو زوی د قرآن ها نه دی د قرآن حافظ دی هغه چې د پېشمنی را پاسي او تهجد وکي او د هغې نه پس د قرآن حکیم تلاوت وکي نو ما ته دومره ثواب راورسي د هغې نه پس بیا د وړو وړو ثوابونو ته زما جت نشته نو کم بچی به دې په کار راځي د ما په خیال دو ته جوړ لګي ما کم به دې په کار راځي قرآن خانه بچی به دې په کار راځي چې کوم قرآن والا دی دا به په کار راځي ډاکټر انجینیر که دیندار یې پیدا به درته وي او که دیندار نه یې که نه نو بیا پیدا درته نشته موږ د عصري علومو نه تاسو نه منع کوو لیکن خپل بچی قرآن خانه کې خپل بچی مدرسو ته راولېږئ څوک به انشاءالله په خپلو بچو باندې رادی حفظ به کوي ای دا بعضې کسانو داسې لاس اوچت کړی پی نه دی څوک به مدرسې ته وباسي انشاءالله العزیز یو یو بچی مدرسې ته وباسي ها رزق بوله څوک ورکوي رب العالمین به وله ورکوي د ټولو نه خشته رزق به الله ورکوي موږ ته خلک وایي راځه موږ خلک چیل راکاږي او ډوډۍ له موږ ورته وایي سټیج ته م بوځه زور کو سټیج ته زور کو وایي راځه دې خوراک به وکړي موږ وایو نه د ټولو نه ښکلی رزق الحمدلله دا د علماو دی د کم انسان سینه چې الله د قرآن د علم نه ډکه کړه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث نه ډکه کړه الله به د جهنم دور نه ول نه ډکي په هغه باندې بنارې لوګي تندې نه تیریږي الله به د ټولو نه ښایسته رزق انشاءالله ورکوي زمونږ مفتي صاحب راغلی دی موږ ته خو شیخ صاحب ته هم ګران دی موږ ته هم ډېر ګران دی الله دې په جون کې برکت پیدا کړي په نوجوانۍ کې الحمدلله ډېر زیات خدمت د دین کوي دا په هغه باندې د الله په عظیم احسان دی چې الله د خپل د دین خدمت دا غنالي دعا ورته کوي الله دې زندګۍ کې برکت پیدا کړي او الله دې حفاظت نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.